حدیث کې راځي قرآن سوی منها خلقناکم وفیها نعیدکم د کم ځینه می چې پیدا کړی هغه زګین کې به خخیږي هغې ته به واپس ځي نبی چې په کم زګین کې دفن دی د هغې په باره کې راځي ما بین بیتی و منبري روضة من ریاض الجنه زما د کور او د منبر په مابین کې چې کومه حصه ده دا د جنت حصه ده نو د نبی جسم د جنت نه پیدا دی د نبی جسم په جنت کې خښ دی مثال واورئ ابراهیم خپل زوی اسماعیل ذبح کاو د الله په لاره کې قرباني کاو ابراهیم چړه لګی چړه کار نه کوي الله ورله څه راولېږه ګډ د کم ځګین نو د جنتو وجه دا ده که اسماعیل جسم د دنیا د خاورې نه پیدا و بیا به د دنیا ګډ ذبح کېدو کله چې د اسماعیل جسم د جنت د خاورې نه پیدا دی په قربانۍ کې د جنت ګډ لاړ دغه شان د نبي جسم د جنت الفردوس د خاورې نه پیدا دی د جنت الفردوس په حصه کې الله دفن کړل دی زموږ نبی دا د ځمکې لاندې نه دی د خاورو په جنت په حصه کې دی او وی فرمایل خلقت انا و ابوبکر زه ابوبکر عمر موږ د یوې خاورې نه پیدا یو دا وجه